بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیئر اسٹوڈنٹ، منگ پاور فائنڈ کے ہوم مینیو پہ ڈیٹیل بانا ڈسکس کریو، انسرٹ مینیو منگ پہ ڈیٹیل ڈسکس کریو، بیا آرام سے منگ ڈیزائن مینیو ملیو. نننے چیز منگ کم کلاس تھے آگا دے ٹرانزیشن. اس ٹرانزیشن کی زمنگ سر آپ مختلف قسم کے پیٹرن عدل تمنگ سر سلائڈوں نے رب آخری دی چیئر کم سلائڈز دی دا سلائڈ تو سنگا شو کا بول گاڑی لکا اس مثلا زم چیئر زما سر دی یو سٹائل ہم پدی بانا نہیں لگے دے بالکل نن دی زمنگ سر دا حوال دی زمنگ سر پنن کی دے کو چرتا تا سو چینا زما سر دی پدی سٹائل لگا دل تا سٹائل کو زما سر باغ سٹائل کی سنا سے چینجز را دی دا زمنگ سر فیڈ دے بیا زمنگ سر پوش دے بیا زمنگ سر ویپ دے بیا زمنگ سر سلپ دے بے ریویل دے دا ریویل نہ علاوہ دلتا دا خود بلا نور مختلف قسم کی ڈیزائنوں نے دی یعنی چکم یو ڈیزائن تھا سو پدی بانا اپلائی کول غواڑے آگا ڈیزائن تھا سو پدی بان دا اپلائی کول ایشی یعنی دا زمانگ سرا ڈور والا دے بیا دا زمانگ سرا باکس والا دے بیا زمانگ سرا دا چھے دے دا زوم والا دے یعنی دلتا زمانگ سرا مختلف قسم کے پیٹرنز دی آگا پیٹرنز کی چھے تاسو کم یو پدی بانا تاسو اپلائی کول غواڑے اگر تاسو پدی باندې اپلای کولای شئ لکه اوس مثلا زوم چیرې دا پیریش ویل چې دی نه دا زما سره پدی باندې چې شي اپلای شئ نو تاسو بدل تراشه اپلای ټو آل به کوي بیا به تاسو څه چلو کوي اف 5 بٹن به پرېس کوي بیا به دا اوکے کوي بیا به تاسو په کیبورډ کې صرف دا بیک سپیس دا سپیس چې کوم بٹن دا پرېس کوي نو تاسو سره به نیکس سلاید چیرې نه هغه تاسو چې شي کی یا خبره تا راوړي یعنی اس گور صرف دا سپیس بٹن پر اس کو نو ماسر چی کم پریزنٹیشن دیگا پریزنٹیشن ماسر چی شے کی گی اگر آتا راوڑی یعنی شی سمرا کار ما پر پریزنٹیشن کی دو سا پورے کرے دے آگا ماتا چی شے کی گی او قسم اللہ شو کی گی یعنی دای زمان سر چی شے شو دای زمان سر آگا تری خاکار شو چی کم سلائیڈونا منگ جوڑ کری دی کم دا غپ تا اپلائی کو با آگا انداز کے بتاتا دا کم سلائیڈونا چی دا بتاتا چی شے کی گی او قسم اللہ بتاتا شو کی گی اوس پدې کې مونږه ساوند هم پرون دا کلې ساوند کوم دي ځګي باندې تاسو کلې ساوند دا ساوند چې نو دام زمنګ سره کې اوس پلی شو نو دا زمنګ سره چې شې شو دا زمنګ سره هغه ترانزیشن ټو دیس سلاید شو به دغه نه علاوه دا افیکټ دی زمنګ سره چې پرام لا رائټ یا لیفټ د کوم طرف نشي ته دا افیکټ کول غواړي ګور دا زمنګ سره دا رائټ سره طرف نشو اوس یې بیرته تاسو دا رائټ نه کیندې دې طرف اوس راشي ګور یو طرف زمنګ سره رائټ دی بل زمنګ سره شې دی لیفټ دی ندینا علاوہ بل یو آپشن پکې زمنګ سره ده کوڅه ته تاسو چې یاره ز کم تصویر بدل سلاید زما سره بدلیږي په کار د چیز زما سره یو اواز چې دی نه د زما سره کوي نو زه ګوره دا کیش ريجستر یا دا کیمرې دا به نه ما کلیک وکړو او دا می افلای ټو آل کو زه به د اف 5 بٹن پر کوم چې زما سره ټول سکرین چې شي نمودار نو زه ګوره زه بس صرف جس کلیک ان سپیس بٹن سپیس بٹن باندې به کلیک کوم او زما سره به یو قسم له کوم سلاید ما ته راوختو نو دا سلاید اپ لے دو سر بز منگ سر چھے کم دا کیمرے آواز دے آغا با ما تا چھے کی گی اب آراتا شو کی گی گندائی زمنگ سر چھے شو آغا ساؤن شو کو چرت تاسو پا دے بانا ساؤن لگاول غالی نو ساؤن پا تاسو ام لگاولی شئی دا غنہ علاوہ لکا کو چرت تاسو ہوئی چھے رز دے لاؤس دورانیہ ورکم چھے رز دے دورانیہ دے زمان سر سوم رشی نو تاسو دورانیہ مشئی کم آولی یعنی غا ڈیپینڈ پا تاسو بانا کہ چھے رہا ارپ سیکر بعد د ما سره شیشه کی سلاید در سره خود به خود شیشه کی غا در سره بدلی ګور چې څنګه تاسو کلیک کوئ اتوماتیکلی به تاسو سره سلاید شیشه کی غا ور سره یو قسم لا چینج کی یعنی دا ور ما غا دوران یو ورک نه یو سیکن نو زکه اتوماتیکلی زمنګ سره شیشه کی زمنګ سره آغا چینج کی بیا دغه نه علاوه زمنګ سره کوی چیرې ان ماوس کلیک په دی باندې کلیک وکړي چې کلیک کوي او کلیک نه کوي یا اپر یا خودی تا زمان چی ضرورت نشتا بیا دغن علاوه پریویو دا دیزا گنم تاس تا که چیارا پریویو که مدل لکه اس مثلا دیتا گوری دای زمان سر شش شو پریویو شو سوشم دیورتا نو دا زمان سر شش شو اغا ترانزیشن شو بیا دغن علاوه بلده زمان سر اینیمیشن چی اینیمیشن بان تاسو کلیکو که گورز چی بدی وانا کلیکو نو زمان سر دا اینیمیشن دلتا شو کی گی خیلم دیورتا نو دا چرت تاسو چینج کول غالی نو دا ام تاسو چینج کول ایشی لکه اوس مثلا زه هم چیرې دا زه پلی کوم نو خود به خود دغه زما سره شیشې شو پلی شو کو چرته تاسو دا ختمول غواړي لکه ریکارډ کول غواړي یا دا تاسو غټول غواړي یا ور کوټه کول غواړي نو دې ځګن نه هم تاسو دا کول شي ټایمینګ شي ور کولې هایټ کولې هم شي ریمو کولې هم شي لکه مثلا دا ما ریمو کو نو زګور چې کوم پرنټ یو یو دا به موږ سره بالکل شیشې
ساده وي بیا دا په دې انداز کې کېدی شي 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 یعنی هغه ډیپند په تاسو باندې کوي چې تاسو کوم قسم سټایل ورکول غواړئ په هغه سټایل باندې به تاسو سره شي کېږي هغه انیمیشن د ټیپ یو قسم لګولای شي بیا دغه نه علاوه اډ انیمیشن هم تاسو په دې کې اډ کولای شي لکه دا پیر شو دا فیر شو دا فلای شو بیا دا ویل والا سیستم شو دا شیپ شو دا زمونږ سره ویب والا شو او دا ویب نه علاوه مختلف قسم کې دغه چې دي هم موږ نور یو قسم لا کولای شو بیا دغه نه علاوه مختلف قسم کې چې کوم ټایګرز دي هغه به هم تاسو کولای شئ دا زمونږ سره شیشې شو هغه انیمیشن شو دا نه ورځ لپاره به دا کار کافی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.